بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره لیکچر دی د 9 کلاس د چپټر 2 9 نمبر ګرافیکل انالیسیس اف موشن. ګراف انالیسیس به موږ کوو چې وایي دا څه شی دی، دا موږ ولې یوز کوو. صحیح شو. ګراف چې نه دا یو میتھډ دی کوم چې شو کوي موږ د ریلیشنشپ بټوین ټو فزیکل کوانټیټیز. د هغې منځ کې چې موږ د ریلیشنشپ ښیي دا اوس مخکې موږ ووایو په هر څه وپوه شئ. ګورئ ګراف may be straight or curved line. The straight line graph show that the straight line graph چې نه دا موږ د ډایرکټ ریلیشن ښیي د دوو فزیکل کوانټیټیانو په منځ کې، او دا curved line دا موږ ته انورس ریلیشن ښیي د دوو فزیکل کوانټیټیانو په منځ کې. دا سمپل خبره وه. د دې نه پس چې نه دی اوس به سلوپ ګورو. سلوپ زموږ څه شی دی؟ سلوپ زموږ سره رایز ور رن ته موږ څه شی وایو؟ سلوپ ورته وایو د ریشو بټوین د ډفرنس ان واي کوارډینیټ ان ایکس کوارډینیټ، دې ته موږ سلوپ وایو. ګورئ رایز ور رن دا رن دی، دې سایډ دې سره رن وکړو پورته رایز وکړو، دا زموږ څه چې کومه چړهایي جوړه شوه دا لاین چې نه دی چړهایي ده که نه، دې ته موږ څه وایو؟ سلوپ ورته وایو. دا د ایکس او د واي کوارډینیټ په منځ کې دې ریشو ته موږ څه وایو؟ سلوپ ورته وایو. هغه زموږ سره د دې برابر دی ډل واي بای ډل ایکس. del y زموږ سره y2 minus y1 دی، دا پوینټ او x2 minus x1. نو بیا سلوپ زموږ څه شی شو؟ y2 minus yn ډیوایډ بای x2 minus x1. دا زموږ سره دې ریشو ته موږ څه شی وایو؟ سلوپ ورته وایو. ښه دې نه پس چې نه دی زموږ سره ډسټنس ټایم ګراف. ګورئ ډسټنس a graph which is plotted between distance s and time is called. ډسټنس او ټایم په منځ کې چې کوم ګراف موږ پلاټ کړو هغې ته موږ څه شی وایو؟ هغه ته موږ ډسټنس ټایم ګراف وایو. خو دا ټایم چې نه دی دا به ته همیشه په ایکسیس اخلي او ډسټنس به چې نه دی دا په واي ایکسیس اخلي. ښه ډفرنس بټوین ګوره ډفرنٹ ټایپ اف ډسټنس ټایم ګراف دی. نو مختلف ټایپس دي اوس د ډسټنس ټایم ګراف. باقي زیرو سپیډ دی، نو موشن. ګوره if a body does not cover some distance so it means that the body is at rest, and since there is no slope so the speed is zero is shown. ګوره کله چې یو باډي نه کور کوي څه ډسټنس نو دې مطلب دا چې دا په ریسټ کې دی، د دې سلوپ نشته، نو دا زموږ څه شی دی؟ دا په نو موشن دی یا ریسټ کې دی. ګوره دا موږ دا ویل چې د ریشو د ایکس کوارډینیټ او د واي کوارډینیټ په منځ کې ریشو دی. خو ته وګوره په ایکس باندې زموږ څه هېڅ څه نشته دی، په دې ځای باندې صرف زموږ سره باډي د دې موشن دا دی، خو بیا دې نه پس بیا هېڅ ته کانسټنټ دی، زیرو دی. مطلب دا موږ ورته ووایو چې باډي څه شی دی؟ په ریسټ کې دی. نو دې ته موږ څه شی وایو؟ زیرو سپیډ یا نو موشن. داسې هم زموږ چې کوم ګراف وي دې ته موږ څه وایو؟ زیرو سپیډ یا نو موشن. ښه بل زموږ سره داسې دی چې یونیفارم سپیډ. یونیفارم سپیډ دی دا وایي ګورئ if a body cover equal distance in equal interval of time then the speed is called uniform speed. ګورئ په دې کیس کې چې نه دی graph between distance and time will be straight linear line with constant slope. ګورئ چې کله باډي په یو شان ټایم کې یو شان فاصله کور کوي نو باډي به څه کوي؟ سلوپ به څه स्ट्रेट लाइन कांस्टेंट स्लोप به یې کانسټنټ وي، دا چې کېږي انکریز کېږي. دې ټایپ موشن ته موږ څه وایو؟ یونیفارم سپیډ ورته وایو. ښه په دې کې به زموږ څه سلوپ وي. ویریبل سپیډ ته وایي ګورئ when a body does not cover equal distance in equal interval of time. چې باډي په یو شان ټایم کې مطلب ایکول ډسټنس نه کور کوي، په اولي سیکنډ کې 10 میټر دی، بیا 20 میټر دی، بیا 5 میټر د هغې سپیډ خپل کمی یا سیوا کوي. نو دا ویریبل شو. په دې کیس کې چې نه ګراف بټوین ډسټنس اینډ ټایم از ناٹ سټریټ لاین. په دې کې به چې نه دی د ډسټنس او ټایم په منځ کې به دا ګراف چې نه دی سټریټ لاین نه یو سلوپ. نو سپیډ از ناٹ کانسټنټ شو. ګورئ په دې کیس کې چې نه دی ته وګورئ چې په دې اولي سیکنډ کې خیال دی داسې دی سپیډ، بیا دې ځای کې بیا یې سیوا شوی ټایم سره، بیا دې ځای کې بیا یې معمولي غوندې سیوا شوی، دلته اوله کې لږ سیوا شوی، بیا تیز سیوا شوی، بیا دلته معمولي سیوا شوی، بیا دې ځای کې بیا یې کانسټنټ شوی کم شوی دی. بیا چې ټایم څونه سیوا کېږي سپیډ یې کمیږي. نو دا زموږ څه شی دی؟ ویریبل سپیډ ټایم ګراف دی. ښه د دې نه پس دی بل سپیډ ټایم ګراف. سپیډ ټایم ګراف چې نه دی دا ګورئ ګراف ویچ از پلاټډ بټوین سپیډ اینډ ټایم از کالډ سپیډ ټایم ګراف. ګورئ د سپیډ او د ټایم په منځ کې چې موږ کوم ګراف ډرا کوو د موږ سپیډ ټایم ګراف یو دی، مخکې موږ ډسټنس ټایم ګراف یو دا سپیډ ټایم ګراف دی. ان دس ګراف د سپیډ از ټیکن الان واي ایکسیس. دا سپیډ چې نه دی تاسو ته مې ویل چې هلته به ډسټنس واي ایکسیس باندې اخلي، دلته به سپیډ واي ایکسیس اخلي، او ټایم به دا به په ایکسیس اخلي. دا و زموږ سره نننی لیکچر شارټ لیکچر.